السلام عليكم. السلام عليكم. څنګه لك اخي؟ او خير. کور کې خیر خیته؟ واړه واړه خدي. بچي مچي دي څنګه دي؟ خدي. ها ها سکول ته ځي کو نه؟ نه. ولې نه ځي؟ ورکوټه دي. څوک ورکوټه دي؟ ماشوم. ستا ماشوم ورکوټه دي؟ ولې خبرې مبرې نشي کولای؟ نو کله بدلیږي سکول ته؟ خدي کې وکړه. چې کله غټ شي بیا به لګي؟ او هو نو دا خو لا ته غلطي کوي کنه؟ روٹی موٹی دل پخی خبر دی منی جگاڑے خور سن کی کو جگاڑے کی جی بے پلار کور تا بوز خا خا او مشر جی دی سکی سکی د خاورې لوبې کوي نو تی منه کې نه او ته څنګه گاڑی ماڑی چلے کو نه کاروبار دے خروان دے خا سونه پیسے گٹے دورا دے دری دری ذرا خا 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 او څنګه دری ذرا خا خا او اروڑ دے څنګه دے کشر ورده څنګه دی کامار کوي کو نه ها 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 زما دوا سلامونه پیوایا ها دا صحیح السلام علیکم